قوم چنن د قومی وطن پارٹی د صوبائی چیئرمین سکندر آیت خان شیرپاو په ہدایت کې پټول صوبہ کې چې ده د مهنګای بے روزګاری خلاف احتجاج روان دی. څنګه چې نور مرګرو خبره وکړه دا حکومت 15 کال په میډیا باندې چلے دو او دې سړي چې اعلانونه او خبرې به کولې او به په داسې انداز کولې چې د لکه د دې ملک د هر حالاتونه دی واقف دی او د دې ملک مسائل د تر اتګ او د دې ملک دننه چې څومره مسائل چې دي هغه بار کې او خلکو ته او داسې امیدونه ورکړل چې نن هغه قوم چې چا ووټ ورکړې هم نه دی او چب سخو پکې شامل نور خلک دي هغه خلک نن ستومانه دی او په دې سوچ او فکر کې پراته دی چې 15 میاشتو کې دننه دننه د یو قوم چې دی د حکومت نه چې دی د هغو رایې اوري نو د هغې بنیادي وجه دا ده چې کومې وعدې کولې هغې کې ټول یوټرن خان چې دی هغه یوټرن واغستو. اول به وي ایم ایف ته نظم ایم ایف ته چې ځي دا به خودکشي. بیا وي چې د دې ملک دننه به یو کوړ خلکو له روزګار ورکوم. بل طرف ته به وي 500,000 کورونه به جوړوم. دلته به وي چې کرپشن به ختموم د هغې چې ټول هغه به وي هغه به رله راوړم. بل طرف ته به یې دعوې کولې چې کم 200 او 300 روپۍ تلي څنګه دی پرایم منسٹر کینی هغه پیسې به واپس راځي. خو بدقسمتي دادا بدقسمتي دادا چې نن هغه سړي د دې قوم سره چې کم ظلم وکړو دا قوم چې کم په مشکلاتو او تکلیفاتو کې اچولې نن نه دا مل چې دی دا په ایم ایف باندې خرڅ کړی دی. نن که د بې روزګار روزګار ورکول پرېږده سلویخ محکمې کم سے کم ختمی لگیا دے او سلویخ 500,000 خلق چی دے اگر بے روزگار شول. نن ڈاکٹر پہ احتجاج دے اتلس ات سلویخ قرضی اگو احتجاج کو غریبانان اسپتال کے تر پیدل نہ پوئی گو چاہ احتجاج بے پس ختم شو. خبر کئی او واپس کی گی خبر کئی واپس کی گی او دا قوم چی دے دا مختلف مشکلاتنا دو چار کی گی. نن آیا غالات تھی چنن دا من کم احتجاج کو چنن کم بنیادی ضرورتوں نے دے قوم بنیادی ضرورتوں هغه ضرورتونو کې نن پیټرول راځي هغه ضرورتونو کې نن گیس راځي په هغه ضرورتونو کې نن بجلی راځي په هغه ضرورتونو کې د خوراک بنیادی سوزونه چې کم دي هغه راځي. نن پکې د سبزی خبرې را روانې دي. نن دا قوم چې څنګه وویل شول په دې حالاتو کې داسې مپلوجی کر کړی دی چې په خودکشو باندې مجبوره شوي دي په پاکه کشی باندې مجبوره شوی دی په پاکه شی باندې مجبوره شوی دی. اغلی گیا دی چیف منسٹر راضی تل تک د دروغ وادی کئ زمنګ خدا خیالو چې پټول صبح کې د مختلف علاقو چیف منسٹر راغلی دی دی به مخفل ضلع طرف ته توجه کی خو کب نه پویګم که هغه خپل حلقه کې څه چلی نور خو هیڅ څه نشته اس یو تش کدونه استه د دې قوم او د دې ملک د مسائل او د دې صوبې د مشکلاتو نه بالکل نه خبر چې زمونږ کوم حقوق دي. نن په مرکز کې او په صوبه کې یو حکومت دی هغه حقوق چې دی هغه نه شي راوړی. بل طرف ته دا قوم چې دی د انتهایي مشکلاتو نه دو چار کړی دی. بل طرف ته چې مونږ پښتانه یو د پښتون په حیث باندې چې کله د پاټه د قبایلو خبره کېده نو مونږ دا وی چې سفرې دونه جوړ دي مونږ دی یو قوم یو یو پښتانه یو یو رواج یو. نو مونږ وی کدا مونږ یو صوبه جوړیږي او مونږ دا خلک ټول یو ځای کیږو. خو په هغه وخت کې انتهایي ظلم مونږ سره وشو او هغه ظلم دا وشو چې کم زمونږ آئینی حیثیتو آئینی حیثیتو د ملکن ډیویژن هغه ختم کو او دا په مونږ باندې چې دی د مرکز حکومت او د صوبې حکومت سره شامل په دغه لیازونو په مونږ باندې د ټیکسونو سلسلې شروع کولو تر یو طرف ته را سره واده وکړه چې 15 کاله به تاسو سره ریپی. مونږ خو وایو چې مونږ د دهشتګردۍ نه متاثره شوي وو. مونږ خو وایو چې مونږ د سیلابونو نه متاثره شوي وو. زمونږ خدا خیال و چې دوی به مونږ ته توجه راکوي دلته به راته کارخانې لګوي دلته به راله روزګار جوړوي دلته به مونږ ترقۍ طرف ته بهي چې مونږ کوم مشکلات او تکلیفاتو نه تیروځو. خو د بدقسمتۍ نه په مونږ باندې نن ټیکس ناپس کیږي هغه 15 کالو خبره خو پرېږده. نن د بجلۍ په بل کې ټیکس دی نن د پمپونو ته ټیکس چټۍ راغلی دي نورو سیزونو باندې مونږ دا سیزونه چې دی دا بالکل نه منو. په دغه لحاظ قومي وطن پارټي به په هر پورم په هر ځای کې
دا آواز پورته کوي ځکه چې قومي وطن پارټي د یوې طبقې سیاست نه کوي. قومي وطن پارټي د ټولو پښتنو د غریبانو مزدورانو کسانانو سیاست کوي. دا غې د پر آواز پورته کوي او چې کم زم د بنیادی حق خبر راځي دا غې د پر مونږ جدوجهد کوو. پاګې کې چې مونږ د باندې هر څه قرباني راځي مونږ هغه کوو او اوس مونږ وایو چې دا سلیکټ حکومت ختم کړی شي. دا سلیکټ حکومت چې شاته او تکم ڈرائیوران ناسو ننم هغه محسوس کوي هغه محسوس کوي چې دې خلکو په امریکا کې کوم خبرې وکړي به یو شکل پاکستان چې دی وی طالب مونږ پیدا کړی دی وی چې القاعده مونږ جوړ کړی دا د پاکستان د القاعده او د طالب سره څه تعلق وو. نن هغه خبرې چې هندوستان به زمونږ خلاف کولې هغه سړی لګیا دی او په مونږ پسې خبرې وکړي په خپله هغه خبرو اقرار وکړو هغه هندوستان چې دی خاموشه پاتې شوی. ما چې سویل غوښتل هغه دی په خپله وای په ایران کې لاړ او وایي مونږ د دهشتګرد دا یو ټرن خان چې دی دی نه د ملک په چلولو پوهېږي نه د ده سره څه پالیسي شته نه څه پروګرام شته او که نور په دې ملک کې دی پاتې کړی شو دا ملک چې دی تباهۍ طرف ته ځي. دا غریبانان د عام خلک چې نن بیروزګاري ده کاروبار نشته هر سړی چې دی هغه په چنې باندې پروت دی. قومي وطن پارټۍ د دې بنیاد کېښو او په دغه لحاظ مونږ لیو روان یو انشاءالله تعالی د آل پارټیز په لیول چې هم کم احتجاج دی مونږ د هغې مسي یو په هغې کې به هم کو خپل لحاظ باندې به هم دا پروګرام چلو او دا زمونږ مطالبه ده چې زر تر زره دی دا حکومت ختم شي او نوې انتخاباتو دې اعلان وشي چې صحیح خلک په دې ملک کې راشي چې کم د دې قوم د دې ملک د مشکلاتو نه خبر دي د تکلیفاتو نه خبر دي دو د پاره صحیح आवाज پورته کول شي د دو د پاره صحیح چغه وال شي د دو د پاره صحیح جدوجهد کول شي هغه خلق را شي هغه د دې قوم نمائندگان شي او د دې نړیانو نه دا نه پونه چې د عمل چې د خلاص کې. صوبایي مشر سکندر احمد خان شیرپاو اعلان کړو د احتجاج نو اصلي مقصد او اصلي خبره نن د منګای خلاف ده. مرګرو منګای تاسو ته معلومه چې په دې ملک کې د منګای لهر په څومره تیزی روان دی. د پرسنټیج په حساب کې وګورئ چې کم شی په 100 روپۍ او هغه په 400 روپۍ دی. هر غریب له پکار دی چې نن راوځي کاغه د قومي وطن پارټۍ دی کاغه د بلې پارټۍ دی کاغه د بلې پارټۍ دی خو چې د دې حکومت خلاف جدوجهد وکړي. هغه جدوجهد چې کم د غریب سره واده شوه چې غریب او امیر به یوي ابل استاد په ټي وی لیدلی عمران خان سی یو خبره وکړه ججانو ته چې د بل غدلی دی خبره وکړه چې تاسو غریب او امیر یو شان احتساب وکړي. هغه دا واپس په جواب کې لی په مخه ولا خبره ور وشتي دا چې دا انارو او دا اواز خو تا ور کړی دی دا سړی خو درې ملک نه تا فرار کړی دی تا ورته وی چې زما د حالات خراب کړي زما حکومت خرابیږي. نو موږ دغه مشرانو ته وایو چې په میډیا په سوشل میډیا او په ټاک شو کې مخامخ کینی نو ردی خلکو د عوامو د غریبو خبرې او د غو د او سلام ځای د پاره چې سوې غوي خو په حقیقت کې دا وایو چې نن په خپل کور کې منګه د بجلی د وجې د بجلی د یونټ د وجې په خپل کور کې په کرایه نه شو د دې خلاف برپور आवाज او چتولی منګ تر سبزې حالو ګورا منګ ته د وړو اټې غالو ګورا زمنګ د وزیر اعلی سیمن ته پوسو کا هغه نابرو د انټرویو کې دا ما ته تر اوسه پوری پته نه و چې په دې صوبه کې د وړو بوران دی. نن 500 روپۍ د غریب لپاره د وړو تروړه ګرانه شو ده هغه دیړی د غریب سړی په هغه 500 روپۍ ده په کاردار چې هغه ګرانه کی. نن یو سړی دلته آواز کوي زما وزیر اعلی راغلې مالې کلاس پور نوکری راکړه ابل یو سړی ما ته خبر وکړه هغه ته ما وستا 12 تنه کوړمرا پتا 1 لک روپۍ اضافي خرچه رااله کته لري 15 زره روپۍ نوکری درکړه نو هم دې زوی نوکر شو هم ستانه آزاد شوم به دغه غلامي کوي هم به درې ملک غلامي کوي او پتا باندې 1 لک روپۍ اضافي منګای او اضافي خرچه رااله. نو موږ بھرپور مزاحمت کوو د دې حکومت د دې منګای خلاف او دا وایو چې ټول مرګري او ټول د پارٹیانو مرګري یو ځای شي او د دې خلاف احتجاج وکړي. حکومت قائم ہوئی ہے جس نے اس عوام کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ایک وزیر صاحب اٹھتے ہیں کہ جب خان صاحب آئیں گے 200 ارب ڈالر اس کے منہ پہ ماریں گے. میں اس وزیر کو کہتا ہوں کہ تمہاری حیثیت کیا ہے, تم پہلے رشکے میں نہیں گھوم سکتے تھے آج کل اوڑی میں گھومتے ہو. یہ کرپشن کی انتہا ہے. تم لوگوں نے اس غریب عوام اور اس ملک کے ساتھ جو زیادتی کی ہے تم یہ قومی وطن پارٹی اس بارے میں تمہارے گھروالوں میں ہاتھ ڈالے گی. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے حکومتوں نے اس ملک میں یہ ترقی کی راہ پر پاکستان کو گامزن کیا تھا اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ نیازی حکومت جب اس ملک میں آئی ہے
اس ملک کے معاشی صورتحال، اس ملک کے غریبوں کے صورتحال آپ دیکھ لیں، دوائیوں کی قیمت دیکھ لیں، آٹے کی قیمت دیکھ لیں، ایشیائی خوردنوش کی قیمت دیکھ لیں۔ اس ملک میں ہر طرف افراتفری قائم ہو گئی ہے۔ کچھ لوگوں نے اس نیازی حکومت کو لانے میں جو کردار ادا کیا تھا، ان لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ایک عظیم الشان غلطی کی ہے ان لوگوں نے۔ کہہ لے ثروت کی یہ تجویز ہے سرکش لڑکی، تجھے بازار پہ کوڑوں پہ نچایا جائے، پھر ناچتے ناچتے ہو جائے جو پائل خاموش، پھر نہ تعویذ سے تمہیں ہوش میں لایا جائے۔ تو کہ ناواقف ہے اداب شہنشاہی، رقص زنجیر پہن کے بھی کیا جاتا ہے، رقص زنجیر پہن کی کیا جاتا ہے۔ کس طرح وانا دا بم پوری مزاق کی گی چھ ٹماٹر بدی دی او ٹماٹر نہ چھوڑے مستو کے مستہ بکیا چوئے او مٹر بدی دی او کم نمونہ کے بنت کی چھ مخلا ناشتی نن سواجدار می چی پور کا مخندالا او عدالت پور پوری کا مخندالا خدا ملک پکت روان نے پٹول دنیا کی زمنگ دا نوں بدنام شو چھ پاکستان دا چیف آرمی سٹاف چھ کم دغرے چھ دارے او یو زمنگ پ ناروے چھ کم شہید قران مجلس دے کڑے دے خدا گے دا بارہ منگا مکمل دا گے احتجاج دے ان شاء اللہ تعالیٰ منگ قومی وطن پارٹی سونا پور جدہ مہنگائی نہیں ختم ہوشی منگ با احتجاج کو